ازيك يا ونكو؟ سلام، خير اغلست. خدتو كيتي رو غوتو ورسي اخبل درسونا پا منظمه و داخل شكل بانده تعقیب کري. ازيك يا ونكو كاچه رستاسو تير الوست بياد وي منك پا تير الوست كده ايكوسيستوم راولونا او هم دارنگا دو وچه ايكوسيستومو هم بولوستر. پا دي پوشو چه ايكوسيستوم پا دري دولا ده؟ کم؟ دو وچه ايكوسيستوم؟ سمندري ايكوسيستوم او هم دارنگا دو خواگوبو ايكوسيستوم. چې د وچې ایکوسیستم وو پیژنه. نو که چیرې تاسو په تېر لوست کې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ چې کومنټ کې له ما سره شریک کړئ. په نننی لوست کې به موږ سمندري ایکوسیستم وپیژنو. دا چې سمندري ایکوسیستم څه ډول ایکوسیستم دی، د دغه ایکوسیستم ژوندي اجزاوې کوم دي او غیر ژوندي اجزاوې کوم دي. لکه څنګه چې موږ پوهیږو، د ځمکې د کرې 3/4 برخه اوبو نیولې ده، چې د همدغو سمندرونو او اقیانوسونو موجودیت د همدغې خبرې شواهد، چې د همدومره اوبو موجودیت د ځمکې په کورې د سمندري ایکوسیستم په نوم یادیږي، چې همدغه ایکوسیستم او یا هم سمندري ایکوسیستم ژوندي او غیر ژوندي اجزاوې او برخې لري، چې د دغه ایکوسیستم غیر ژوندي اجزاوې عبارت له اوبو څخه، د تودوخې درجه، ژوروالی، د لمر د تیریدلو اندازه او همدارنګه نورې برخې په دې کې شامل دي. دا خو د ایکوسیستم غیر ژوندي اجزاوې دي. ژوندي اجزاوې لکه کبان، دولفین او همدارنګه نور موجودات دي. یعنی په دغه ایکوسیستم کې د ژوندیو موجوداتو مختلف انواوې او ډولونه موجود دي، چې همدغه ژوندي موجودات بیا مختلف سایزونه او بڼې لري. مثلا د ځمکې د کورې لوی حیوان څه شی دی؟ د اوبو نهنګ دی، چې تاسو په تصویر کې ګورئ. او همدارنګه کوچني موجودات بیا پلانکټونه دي، چې دا په څه کې ژوند کوي؟ چې دا په سمندري ایکوسیستم کې ژوند کوي. یعنی پورتنۍ برخې د ایکوسیستم غیر ژوندي اجزاوې وي او دا برخې د ایکوسیستم ژوندي اجزاوې دي. همدارنګه د تودوخې درجه چې څومره د سمندر پر سر ده، یعنی د سمندر پر مخ ده، همدغه د تودوخې درجه چې هر څومره موږ د سمندر تل ته کته کېږو، یعنی د اوبو ژوروالی ډیریږي، د تودوخې درجه د رڼا درجه کمیږي. او دا مستقیم تاثیر د حیواناتو، یعنی هغه ژوندي موجودات چې په دې ایکوسیستم کې ژوند کوي، تاثیر لري او یا هم اغیزه لري. او همدارنګه د دغه ایکوسیستم، یعنی د سمندري ایکوسیستم، د حیواناتو نوعیت اوبو پورې هم تړاو لري. مثلا هغه کبان چې د قطبین اوبو کې ژوند کوي، له هغه کبانو سره چې د استوا کرښې ته نږدې اوبو کې ژوند کوي سره توپیر لري. یعنی هغه کبان چې د قطبین اوبو کې ژوند کوي، هغه نشي کولی په دغه تودو اوبو کې چې د استوا کرښې ته نږدې دي ژوند وکړي. یعنی د حیواناتو نوعیت هم دلته فرق کوي. همدارنګه بعضی ژوندي موجودات دي چې د اوبو په سر کې ژوند کوي، خو بعضی نور ژوندي موجودات بیا د اوبو په تل کې ژوند کوي. یعنی هغه ژوندي موجودات او یا هم هغه برخې د سمندري ایکوسیستم چې سواحلو ته نږدې ژوند کوي، دوی د اوبو د سپو د ټکر سره او د تازه هوا په اغیستلو سره توافق کړی دی. خو چې بیا یو څه موږ اوبو ته داخل شو، یعنی یو څه د اوبو ژوروالی ډیر شي، بیا په دې قسمت کې د لمر رڼا په پوره اندازه باندې رسیږي، چې بیا په دې قسمت کې د نباتاتو او کبانو مختلف ډولونه ژوند کوي. همدارنګه کیسپان او دولفین مختلف نوعې دلته ژوند کوي. یو څه چې نور موږ وړاندې لاړ شو، یعنی د اوبو ژوروالی یو څه هم ډیر شي، دې قسمت ته بیا اوکانیک زون ویل کیږي، چې بیا دلته د حیواناتو نوې توپیر کوي. مثلا دلته نهنګان ژوند کوي، کوسه کبان ژوند کوي او د کبانو نور انواوې ژوند کوي. بیا د سمندر تل چې دلته د لمر رڼا په هیڅ ډول باندې نه رسیږي، یعنی دا قسمت ډیر سوړ یا یخ وي او رڼا هم دلته موجود نه ده. دلته بیا د کبان نور ډولونه، چینجیان او همدارنګه د چنګاخو مختلف انواوې ژوند کوي. کوم حیوانات چې د سمندر په تل کې ژوند کوي، دوی خواړه څه ډول دي؟ دوی د هغو خوړو څخه استفاده کوي او یا هم تغذیه کوي چې د سمندر له سر څخه دلته ښکته شوي وي. دا هم د دغه کبانو د خوړو ډول و.
نو اوس کرا شو خپل لوست په خلاصه توګه وایو نو وایو چې د ځمکه د کورې درې پر څلورمه برخه اوبه نیولې ده، چې دلته د سمندرونو او اقیانوسونو مختلف ډلې یا ډولونه موجود دي، چې همدا د سمندري ایکوسیستم د جوړېدو سبب شوی دی. سمندری ایکوسیستم کې ژوندی او غیر ژوندی اجزاوې موجود دي، چې غیر ژوندی اجزاوې لکه اوبه، تودوخه، د لمر رڼا او همدارنګه د لمر د رڼا د تیرېدو اندازه ده. او ژوندی برخې یعنی کوم ژوندی اجزاوې چې دلته ژوند کوي د کبانو او د حیواناتو مختلفې نوې دي. مثلا د ځمکه د کورې لوی حیوان چې عبارت د اوبو د نهنګ څخه دی او همدارنګه کوچنی موجودات چې عبارت له پلانکتونو څخه دي د سمندري ایکوسیستم کې ژوند کوي. همدارنګه کوم ژوندي موجودات چې په سمندري ایکوسیستم کې ژوند کوي دوی د اوبو د ژوروالي سره د دوی ډولونه هم یو د بل سره توپیر کوي. مثلا هغه ژوندي موجودات چې د اوبو په سر کې ژوند کوي، مثلا سواحلو ته نږدې ژوند کوي، د هغه حیواناتو یا هم ژوندي موجوداتو سره توپیر لري چې د اوبو په تل کې ژوند کوي. دا هم زمان نننی لوست. په نننی لوست کې موږ سمندري ایکوسیستم وپیژندل چې دا څه ډول ایکوسیستم دی، د دغه ایکوسیستم ژوندي اجزاوې کوم دي، غیر ژوندي اجزاوې کوم دي، او کوم حیوانات په دغه ایکوسیستم کې ژوند کوي. نو زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې د سمندري ایکوسیستم په هکله لا نور معلومات پیدا کړئ، د دوی د حیواناتو او یا هم د ژوندیو موجوداتو ډولونو نومونه واخلئ چې کوم ژوندي موجودات په دغه ایکوسیستم کې ژوند کوي او ماته په کومنټ کې راوستوئ. نو زموږ نننی لوست همدلته پای ته رسیږي. که چیرې تاسو په نننی لوست کې کومه ستونزه درلود، کولی شئ چې کومنټ کې له ما سره شریک کړئ. تر بیا، ښه چاره.